اللہ جل جلالہ دے زمان ستاسو د خپل خو پیغمبر محمد الرسول اللہ منا او تابداری نصیب کی زکا چے دمیر پشان کے محمد الرسول اللہ حدیث مبارک امام بخاری رالی امام مسلم رالی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون اليه من والده حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين محبوب مبارک فرمائی تاسو نہ گورے حقی پوری سرے مومن دے سو پوری چیز وطا دفلارنا او دا بچونا او دا تمام خلق نوتا زخوک شوے نیما دا محبوب علیہ السلام سرا دا پلار نبزیات امین ساتو دا بچو نبزیات امین ساتو او دا تمام خلق نبزیات امین ساتو نو چکل زما استامینا دا محمد الرسول اللہ سرا دا پلار دا مینینا دا مور دا مینینا دا بچو دا مینینا دا مسلمانانو دا مینینا دا محبوب مین سیواشوا نو بیا منگا مومنان یو او کدا مین نوا او دا محبت نو نو بیا دا مین دا چک مرتبلان دی شگوری بیا منافقت دے کلا چھے محبت دا محمد الرسول اللہ دا سمود دا نوود نو بیا خو منافقت دے بیا خو بربادی دا او چه کل دا غمیل رکیوا نو دا محبوب مبارک